أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. مخکې ذکر وشو چې الله پاک انسان ته د ځمکې خلافت ورکو. د ځمکې د خلافت دپاره الله پاک انسان منتخب کو او فرشتو ته حکم وکړو چې حضرت آدم علیه السلام ته سجده وکړي، د ده تعظیم وکړي. اوس په دې آیات کې د یو بل انعام ذکر فرمایي چې الله پاک په آدم علیه السلام باندې دا انعام وفرمایو چې ته او ستا بیبي حوا علیه السلام په جنت کې اوسېږئ او څه چې مو خوښ وي هغه خوراکونه کوئ. په جنت کې هر قسم نعمتونه خوراکونه موجود دي. دلته یوه خبره دا کوم چې کله آدم علیه السلام د ځمکې د خلافت دپاره پیدا شوی و، الله پاک د هغه د پیدایش نه مخکې فرشتو ته دا ویلي وو: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، چې زه په ځمکه کې خپل خلیفه پیدا کوم. نو بیا د هغه د پیدا کولو نه وروسته الله پاک هغه ته په جنت کې د اوسېدو حکم ولې وکړو؟ هغه خو د ځمکې دپاره پیدا شوی، په کار دا ده چې به ځمکې ته رالېږلی شوی او په ځمکه کې چې کم خلافت دی، کم کار دی، هغه یې شروع کړی وی. د دې سوال جواب دا دی چې ټیک د اصل کې آدم علیه السلام خو الله پاک د ځمکې د خلافت دپاره پیدا کړی و، لیکن الله پاک فوراً د هغه د پیدا کېدو نه وروسته هغه ته د کار شروع کولو حکم ونه کړو. لکه څنګه چې مثال په طور باندې یو سړی د یو کارخانې چلولو دپاره یو انجینیر یا یو ملازم راوغواړي، نو چې په کم ورځ باندې هغه راشي، نو په هغه ورځ باندې هغه ته د هغه ذمهداري نه حواله کوي. په اوله ورځ د کارخانې ته نه بیایي، بلکې څو ورځې د هغه میلمستیا کوي او د میلمه په شان معامله ورسره کوي، او دغسې چې دی نو هغه ورو ورو د هغه کار ذمهداریانې هغه ته حواله کوي. او بل دا چې هغه ته اول د هغه کار په باره کې چې کومې ضروري خبرې وي او د هغې تربیت ورکوي، هغه هدایات ورته بیانوي چې څنګه به دا کار کېږي، هغه ته لار او طریقه برابروي. بیا د هغې نه وروسته هغه خپل کار چې دی مکمل شروع کړي او خپله ذمهداري چې دی نو هغه سر واخلي. همدغه شان الله جل جلاله آدم علیه السلام د لږ وخت دپاره په خپله مهمانخانه جنت کې پاتې کو، د هغه اکرام، د هغه باندې احسان وکړي، د هغه میلمستیا وکړي. او بل اهم مقصد پکې دا و چې هغه ځمکې ته راځي، په ځمکه کې چې کم کار د هغه په ذمو دی د هغې تربیت ورته ورکړي، د هغې په باره کې ورته هدایات ورکړي، د هغې ټریننګ ورته ورکړي. په جنت کې الله تبارک وتعالی ورته دا ویل چې په جنت کې اوسېږئ، او په دې کې ورته چې دی نو هغه د هر قسم د خوراکونو اجازات وکړو چې څه مو خوښ وي هغه خورئ، خو د یوې ونې د میوې نه منع کړه. مطلب دا دی چې دا یو تربیت و چې په دنیا کې به هم څه څیزونه حلال وي او څه به حرام وي، حلال به استعمالوي او د حرامو نه به منع کېږي. او بیا که آدم علیه السلام په یېره باندې او اجتهادي غلطي سره هغه ونه چې د کمې نه الله تبارک وتعالی منع کړی و د هغې ونې میوه وخوړله، نو الله تبارک وتعالی ورته بیا د توبې غوښتلو طریقه وښودله. فتلقى آدم من ربه کلمات. نو په دې کې د دې خبرې تربیت و چې دغسې په دنیا کې که د انسان نه په غلطۍ باندې څه ګناه وشي، غلطي وشي، په کار خدا د قصدن چې دی نو هغه خو د مسلمان شان نه دی، که په قصدن وشي بیا هم توبه د هغې دپاره شته دی، لیکن
دا خود مسلمان د شان نه خلاف دی چې هغه قصدن آمدن د خپل رب د حکم مخالفت وکړي. خو په غلطۍ او ناپوهۍ که چرته د انسان نه ګناه وشي نو په کار دا ده چې فوراً د الله تبارک وتعالی نه معافي وغواړي او توبه وباسي. نو آدم علیه السلام ته دا ټریننګ چې دی نو هغه په جنت کې ورکو، څنګه چې نورو انسانانو ته بني آدمو ته هم الله تبارک وتعالی داسې موقع ورکوي، د میلمستیا د تربیت او د ټریننګ موقع ورته ورکوي. هر یو انسان چې کله پیدا شي نو فوراً چې د شریعت احکامات چې کوم د انسانانو دپاره دي هغه احکاماتو تکلیف ورله الله تبارک وتعالی نه ورکوي، بلکې د وړوکوالي د بچپن په زمانه کې هغه ته یو ازادي ورکوي، هغه چې څه خوښه وي هغه وکړي، هغه ته د هغه ذمه داریانې چې کم په دنیا کې د انسان په ذمه باندې دي او د کم امتحان دپاره الله تبارک وتعالی په دنیا کې انسان پیدا کوي، د هغه ذمه داریانې هغه احکامات په هغه باندې نه لازم کیږي. کم مونځ چې دی نو هغه کوي، مونځ یې ونه کو هغه پې نه ګناهګاه، په هغه فرض نه وي. په رمضان شریف کې خلک روجې نیسي لیکن وړوکی چې دی نو هغه خوراک کولی شي، لیکن داسې تدریجاً رو رو چې دی د هغه تربیت کیږي، هغه ته پوهه ورکوي او هغه زده کوي حتی چې هغه بلوغ ته ورسي، هغه پوره چې دی نو هغه ټریننګ حاصل کړي او خپل یو ازادي چې دی نو هغه هم یو زمانه پورې چې دی نو هغه استعمال کړي، نو بیا د هغې نه وروسته د شریعت د احکاماتو مکلف جوړ شي او د هغه دپاره چې دی د شریعت ټول احکامات پوره کول لازم شي. الله تبارک وتعالی د دا مقصد دپاره چې دی نو هغه یو مختصر وخت دپاره آدم علیه السلام او د هغه بیبي حضرت حوا علیه السلام هغه په جنت کې چې دی د اوسېدلو هغې ته حکم وکړو. نور بنیادی طور باندې خو آدم علیه السلام پیدا شوی او د دنیا د خلافت دپاره. نو الله پاک فرمایل وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنة. الله فرمایي چې وویل مونږه ای آدم علیه السلام اسکن انت وزوجک الجنة، اوسېږه ته وزوجک او بیبي ستا په جنت کې الجنه، وکلا منها رغدا حیث شئتما، او خوراک کوئ دواړه د دې نه د دې جنت نه رغدن فراخه بسیاره، حیث شئتما هر ځای چې خوښه شي ستاسو. البته یو چې دی هغه چونکې دغه جنت کې اوسېدل دا خو د دنیا دپاره یو ټریننګ و، نور چې کله د قیامت په ورځ باندې انسانان جنت ته لاړ شي په هغې کې د هیڅ یو ونې نه او د هیڅ یو شي نه الله تبارک وتعالی نه منع کوي او په هغې کې چې دی نو هغه چې په جنت کې څومره نعمتونه دي ټول د هغه دپاره آزاد دي. لیکن حضرت آدم علیه السلام ته الله تبارک وتعالی په دې جنت کې وفرمایل چې ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمین، او مه نږدې کېږئ دې ونې ته، یعنی هغه ونې نه خو منع کول نه و، دا ونې چې کومه میوه وه د هغې نه منع کول مقصود و، لیکن الله پاک وی چې دې ونې ته هم مه نږدې کېږئ، ځکه چې په قرآن کې په حدیث کې چې کله الله تبارک وتعالی د کومو څیزونو نه چې دی نو هغه حرام کړي دي، منع کړي دي، هغې ته د نږدې کېدلو نه هم منع فرمایلی وي چې یو انسان چې دی نو هغه یو شي ته نږدې کېږي نو د هغه خطر زیاته وي چې په هغه حرامو کې واقع شي. لکه حدیث شریف کې راځي چې کم ګډه بیزه ساوری هغه د چا د پټي د شپول د پولې خوا و شا چې دی نو هغه نږدې ورته چې دی نو هغه سریږي نو د هغې خطر وي چې هغه به د پټي ته د فصل ته به ور واوړي. نو دغسې چې دی نو د هغه حرامو نه د هغې نه لرې اوسېدل دې کې احتیاط دی، دې کې د انسان حفاظت دی چې هغه ماحول ته هم نه نږدې کېږي، د هغې خوا و شا ته هم نه نږدې کېږي. لکه په ټریفک کې چې دی نو هغه مثلا یو ګاډی په بل ګاډي پسې هغه
که ډیر نږدې بالکل قریب چې جنګېدلی سو پورې نه وي نو د هغې پورې خو جرم نه دی لیکن خطرناک دی. څه فاصله چې دی نو هغه که بالفرض په منځ کې نه ساتي نو همدغسې چې دی نو هغه ممکنه ده چې هغه کم ممنوعه خبره ده کم غلطه خبره ده په هغې کې انسان واقع شي. نو الله پاک وی چې ولا تقربا هذه الشجرة او مه نږدې کېږئ دې ونې ته فتکونا من الظالمین کنه شی به تاسو دواړه من الظالمین د ظالمانو نه د ګناهګارانو نه او د الله تبارک وتعالی په د حکم په خلاف ورزۍ کې نافرمانی کې به راشئ. الله پاک ورته حکم وکړو چې اسکن انت وزوجک الجنه. ورته دلته دو خبرې فرمایلی، یو چې دی نو هغه د اوسېدلو چې په جنت کې اوسېږئ، یو د خوراکونو خبره چې په دې کې د دې جنت کې چې کم نعمتونه دي هغه استعمالوي. د اوسېدلو په باره کې چې کم تعبیر کم لفظ استعمال کړی دی په هغې کې دې خبرې ته اشاره کړې ده چې دا ښځه د خاوند تابع ده. فرمایلی اسکن انت وزوجک الجنه، ای آدم علیه السلام اوسېږه ته وزوجک الجنه. او د خوراک په باره کې داسې ونه ویل چې کل انت وزوجک چې ته خوره او ستا بیبي دي خوري، بلکې هغې کې چې دی نو د دواړو دپاره یو مستقل حکم وفرمایا چې وکلا منهما رغدا حیث شئتما. معنا دا شوله چې ښځه چې دی نو د اوسېدو په معامله کې هغه خو د خاوند تابع وي، چې خاوند په کم کور کې اوسېږي پکار ده چې ښځه به په هغې کې به اوسېږي، د هغې نه بغیر چې دی نو هغه خو ګویا کې یو فیملی یو کور چې دی هغه نشي آبادېدلی. که اوس ښځه وایي چې زه چې دی نو هغه به په خپل کور کې اوسېږم او سړی وایي چې زه په د خپل کور کې اوسېږم، نو دا خو واده یا د دې چې دی نو هغه فیملی یا کور چې دی نو هغه خو نشي آبادېدلی جوړېدلی. ضروری ده دا چې دی نو چې هغه ګویا کې د دې خبرې ضرورت دی چې هغه چې دی نو هغه په یو کور کې اوسېږي. نو بنیادی طور باندې هغه ښځه چې دی نو هغه به د سړي تابع وي په دې کې، او که چېرته چې دی نو هغه د هغې ښځې په خوښه او د سړي چې دی نو په رضامندۍ باندې چېرته دا سړی د ښځې کور ته چې دی نو هغه د واده نه وروسته منتقل شي هلته اوسېږي، نو دا منع نه ده. دا دې هم اجازت شته دی، ټیک ده، لیکن دا ده چې هغه ښځه بنیادي طور باندې هغه واده کېږي د خاوند کور ته راځي. نو ځکه یې فرمایل اسکن انت وزوجک الجنه. په دې کې که دواړو ته خپله مرضي خپله ازادي میلاو شي چې یو ځای اوسېږي بل ځای اوسېږي، نو هغه خو هغه کم یو کومبه جوړېدل دي هغه خو نه کېږي. او لیکن په خوراکونو کې په نورو ضروریاتو استعمالولو کې خو دا چې دی معنی موجود نه دی. په هغې کې چې دی نو هغه داسې څه وجه نشته دی چې د هغې په وجه باندې څه نقصان پیدا کېږي. دې وجې نه هر یو سړی چې دی نو هغه الله پاک آزاد پیدا کړی دی. که سړی چې دی نو هغه یو قسم خوراک چې دی نو هغه خوښوي، ښځه بل قسم خوراک خوښوي. سړی ځان دپاره چې دی نو هغه سبزي راوغواړي، ښځه غوښه راوغواړي، نو دې کې چې دی نو هیڅ قسم پابندان نه دی چې ښځه به چې دی نو هغه خوراکونه کوي چې کومه سړی کوي، بلکې حیث شئتما چې په کم ځای کې مو خوښوي. په دې کې هم د دواړو دپاره یو مستقل صیغه استعمال کړه چې ګرځېدل را ګرځېدل په دې جنت کې داسې نه چې په یو ځای کې پابند یې، لکه څنګه آدم علیه السلام ته چې دی نو چې دی به هم پابند او قید نه وي. که هر څه یو انسان ته موجود وي خو په یو ځای کې بند کړی شي نو بیا هم هغه محسوسوي چې زه خو قید کې یم. نو الله پاک ورته وفرمیل چې کم ځای مو خوښوي، که په دې ځای کې مو خوښوي او دغه ټول نعمتونه که موجود هم وي خو د انسان خوښوي چې یاره نن به چې دی نو هغه لږ لرې بل ځای ته به لاړ شو، هلته به چې دی نو هغه خوراک یا چې دی نو هغه آسې ګرځېدل چې دی هغه هلته به. او که په دې کې بالفرض چې دی نو هغه د سړي او د ښځې په خواهش کې چې دی نو هغه فرق وي، نو هر سړی د خپلې خواهش مطابق آزاد دی. سړی چې دی نو هغه یو طرف ته چې دی نو هغه وایي چې زه جومات ته ځم
او ښځه چې دی نو هغه وایي چې بس دلته زما خواته چې دی نو هغه مې د ترور کور دی د هغې کره ځمه، هغه دې هلته لاړه شي، دلته لاړ شي، هر سړی د خپله خوښه وکړي. البته دا ده که چېرته لرې سفر وي په هغې کې چې دی نو هغه هم په خپله خوښه کولی شي، خو په هغې کې څه قیود دي چې د سفر مسافت چې دی نو هغه لرې فاصله وي، نو په هغې کې ښځه د محرم سره چې دی نو هغه ځي، بغیر محرم نه وي، هغه که دا خاوند وي او که رور وي او که پلار وي او که بل څوک محرم وي ورسره. باقي دا ده که لرې وي او که نږدې وي، لیکن دا ده چې په هغې کې د شرعي ستر او پردې چې کوم احکامات دي نو د هغې رعایت کوله، د هغې خیال ساتله، نو که بالفرض خطره نه وي نو ښځه چې دی نو هغه مسافت سفر نه کم مسافت وي په هغې کې بیا یوازې هم ګرځېدلی شي. پرده خو البته لازمي ده، لیکن دا ده چې که څوک ورسره نه وي نو هغه یوازې هم تلی شي، چېرته خپل مور و پلار سره ملاقات دپاره یا نورو ګرځي را ګرځي. نو دې وجې نه په دې دوو خبرو کې الله تبارک وتعالی حضرت آدم علیه السلام او حضرت حوا علیه السلام د هغو دپاره یو مستقل لفظ د تثنیې صیغه ذکر کړله چې تاسو دواړه هر یو تن چې هغه څنګه خوښ وي، کم خوراکونه خوښ وي هغه دې خوري، او کم ځای ته چې تلل غواړي په کم ځای کې خوښ وي هلته دې ګرځي. نو فرمایلی وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه، او ویل مونږ اے آدم علیه السلام اوسېږه ته، وزوجک الجنه او بیبي ستا په جنت کې، وکلا منها رغدا حیث شئتما او خوراک کوئ دواړه منها د دې جنت نه، د دې نه رغدا فراخه، حیث شئتما هر ځای چې خوښه شي ستاسو، ولا تقربا هذه الشجرة. اوس دا ونه چې دی نو دا سوه د دې په قرآن او حدیث کې څه ذکر نشته دی. اوس چا پکې څه ویلي دي چې دا د انګورو ونه وه، چا وی چې د غنمو وه، چا وی د زیتون وه، نو د هغې داسې یو